یوه مانی او زندری چی گرانو هم زولو سلامونه دا دی بیام دیوی مانی او زرو دریچو د خپرونې وخت را رسیدلی. خه هم زولو، ستاسو په سیمه کې کوم تاریخي ځایونه شته؟ پوهیږئ چې چلسوتون مانی په کوم ولایت کې ده؟ دا پوښتنې مې ځکه وکړې چې نن لالو ماما خپلو میلمنو ته په دې اړه هم یوه دریچه را پرانیزي. نو راځئ چې په ګډه خپرونه واورو. تمنا خورې داسې تیزه تیزه روانه لکه کوک شوي چې لږ ځمکې ته پام کوه چې ونه غورځېږي. نه غورځېږم فواده، فکر کوم دا ماڼۍ مې چېرته لیدلې ده. ښه، فکر کوم دا ماڼۍ په جلال آباد کې ده. نه یو ځل هرات ته تللې وم، هلته مې داسې ماڼۍ لیدلې وه. وا میلمانه مې په څه شي داسې بوخت دي چې ما ته هېڅ پام نشته. سلام علیکم لالو ماما. وعلیکم السلام. ستړی مشئ زورورو؟ ستړی مشئ لالو ماما، ژوندي اوسئ. ښه، نو څه مو سره ویل چې ما ته مو هېڅ پام نه شو؟ لالو ماما، دا په کاغذ کې خدای خبر د کومې ماڼۍ عکس دی. تمنا وایي چې دا ماڼۍ چیرې لیدلې ده؟ خو سم وایم، دا ماڼۍ مې لیدلې، خو سانه هېره ده چې چیرته وه. ته راکړه زورورې دا عکس چې زه یې هم وګورم. واخله لالو ماما، دا دی وی ګوره. ښه، پوه شوم. چې پوه شوې خو وی وایه لالو ماما، نو څه ته ماتلې؟ له تاسې څه پټه؟ راځئ چې لومړی ماڼۍ ته دننه لاړ شو، بیا به هلته ورباندې خبرې وکړو. سمه ده، درځه لالو ماما. لالو ماما، زه خو فکر کوم چې دا ماڼۍ په هرات کې ده. نه، زه وایم په جلال آباد کې ده. هله لالو ماما، اوس نو ته ووایه چې دا د کوم ځای عکس دی. دا ماڼۍ نه په هرات کې ده او نه هم په جلال آباد کې. ښه، نو دا چیرې ده لالو ماما؟ دا د چلسوتون د ماڼۍ عکس دی. لالو ماما، چلسوتون؟ بیخي مې دا نوم نه وای واورېد. نو دا ماڼۍ چیرې ده؟ دا چې ستاسې ټولې پوښتنې ځواب شي، یوه دریچه به درته راخلاصه کړم. حالا نو څه ته ماتلې؟ خوزري را خلاصه کړه لالو ماما. لالو، ستاسې خدمتګار، هر یو امر ته تیار. دریچې شه در نظر. سارا خورې، ته وړاندې مخامخ وګوره، هغه حکیم بابا نه دی؟ هو، حکیم بابا دی حشمته. حالا درځه، نو چې نږدې ورشو. سمه ده، درځه. سلام علیکم حکیم بابا. وعلیکم سلام، ستړی مشئ. ستړی مشئ حکیم بابا. خدای تر ما مخکې چلسوتون ماڼۍ ته را رسېدلی یې، اوس نو تاسې پوښتنې کوئ، زه به معلومات درکوم. حکیم بابا، دا د چلسوتون ماڼۍ څومره لوی او ښایسته باغ لري. دا د ناجو او بید ونې او رنګ رنګ ګلان څومره ښایسته دي. هو، دا مرسل او ګلاب دي. حکیم بابا، نو دا ماڼۍ څه وخت جوړه شوې ده؟ او دا شاوخوا سیمه په څه نوم یادیږي؟ د چلسوتون ماڼۍ شاوخوا 200 کاله مخکې د شاه زمان پاچا په وخت کې د کابل ښار د دغه غونډۍ په سر جوړه شوې ده، او دغه سیمه د چلسوتون په نوم یادیږي. اوهو، 200 کاله مخکې! والا څومره ښایسته باغ لري. حکیم بابا، نو دغه باغ او ماڼۍ څومره ځمکه نیولې ده؟ د چلسوتون ماڼۍ بڼ په 1.5 هکتاره یا شاوخوا 4.5 جریبه ځمکه کې جوړ شوی دی. دوه باغونه لري، دا یو بهرنی باغ دی او بل هم د ماڼۍ شاوخوا باغ چې هغه ته داخلي باغ وایي. حکیم بابا، نو ټولو خلکو ته اجازه وه چې دلته راشي؟ نه، د چلسوتون ماڼۍ دولتي میلمستون و. اکثر خارجي میلمانه او پاچایان به چې کابل ته راتله، نو دغلته به په دغه ماڼۍ کې اوسېدل. تر هغه راوروسته به خلک د نوي کال او اختر په میلو او نورو رخصتیو کې به دلته د سیال او تفریح دپاره راتلل. دلته به یې چینکي خوړله. حکیم بابا، نو ولې دغې ماڼۍ ته چلسوتون وایي؟ په تاریخي کتابونو کې راځي چې د دغې ماڼۍ نوم څو ځلې تغییر شوی دی. اول د جهنما په نوم، او بیا د هندکي په نوم یاده شوه، او بیا وروسته د تخت رستم د باغ په نوم یاده شوه. تر هغه وروسته بیا د چلسوتون په نوم ونومول شوه. څوک وایي چې دغه ماڼۍ څلوېښت ستنې یا پایې درلودلې، ځکه چلسوتون ورته وایي. ځینې وایي څلوېښت زنې یې لرلې، ځینې وایي
دا چې دا ماړی ډیره ښکلې وه د ښکلا په خاطر یې چلچتون ورته ویلې. والا دا خو ښه د چا کار ځای دی، څومره ښه مرغانم په باغ کې ګرځي. بچیانو، په هغه وخت کې چلچتون ماړی ته نږدې یوه کوترخانه وه، وایي تر زرو زیاتې کوترې پکې وې، ټولې د پاچا وې، خو په جنګونو کې دا هر څه خراب شو. حکیم بابا، اوس خو داسې تازه او پاکه ښکاري لکه بیخي چې خرابه شوې نه وي. دا زیات شاوخوا دوه کاله مخکې بیرته له سره ورغوو، ځکه داسې نه وي او تازه ښکاري. کاشکې یوه ورځ له نږدې ووینم، تاریخي او تفریحي ځایونه مې ډېر خوښېږي. ولا د چاینکي په یادولو خو مې بیخي خوله اوبه اوبه شوه، سم وږی شوم. لالو ماما، دلته خو هم د کوم خوراکي شي بوی راځي. له تاسې څه پټه، د بویایي سمو ډېر قوي دی. خیر، زه به هم تاسې ته داسې ښه مزهداره خواړه درکړم، هسې نه چې بیا شکایت وکړئ چې له ماڼۍ نه وږي راغلو. راځئ، دغه دی د دغه میز په سر دغه خواړه وخورئ. دا واه واه، څومره ښې سمبوسې! زما خو نور طاقت نه کېږي، خورم یې لالو ماما. نوش جان د شه، ستاسې لپاره دي. واه واه، د غوښې سمبوسې! دا مې اول ځل دی چې د غوښې سمبوسې خورم، ډېرې خوندورې دي. والا لالو ماما، دا څنګه پخېږي؟ له تاسې څه پټه، زه هم دومره ورباندې نه پوهېږم چې څنګه پخېږي. لالو ماما، خو یوه دری سره خلاصه که چې تمنایي پخول زده کي، چې کله کله یې په کور کې پخې کړي. ولې نه، لالو ستاسې خدمتګار، هر یو امر ته تیار. دریڅه له تاسې زار. دادې مرسال خورې، اخرم ستاسو کور ته راغلم چې د سمبوسو پخول زده کړم. هر کله راشي خورې، امام دادې هر څه تیار کړي دي. اوس به نو په ګډه د سمبوسو پخول پیل کړو. خیر سي مرسال خورې، اول نو ته د مواد راته ووایه چې زه یې په دې کتابچه کې ولیکم، چې بیا مې له یاده ونه وځي. سمه ده دادې. څلور ګیلاس اوړه مې خشته کړي دي، یوه هګۍ، نیم ګیلاس غوړي او یوه کاشوغه خمیر مایه مې پکې اچولي دي. دادې دلته مې ایښې دي، ښه رسېدلې دي. اوس نو د هر کاره د ګاز په سر کې ده. داسې دادا، ګاز مې روښانه کړ، اوس به دا غوړي واچوم. دادې دوه چمچې غوړي مې ور واچول. ښه نو اوس بیا څه ورباندې کوو؟ دوه دانې پیاز مې مخکې وړې کړې دي، اوس به یې په غوړیو کې لږ سره کړم. دادې ور واچوه، چې پیاز لږ باندې سره شي، بیا د کوفته شوې غوښه ورباندې اچوم. دادې پیاز سره شول، اوس کوفته ورباندې اچوم. داسې اوس یې ښه لاړم. ښه نو بیا څه کوې؟ اوس مې یوه کاشوغه میده شوې کورکمان او یو پلی هوږه ور اچوم. هوږه مې وړه کړې ده دادې، اوس یې ور اچوم. مام، دا ټول ولیکل، نور څه کوې؟ تر لسو دقیقو پورې به داسې پورې ښې وي. لس دقیقې پوره شوې، اوس نو دا تازه ګشنیز او شنه مرچ ور اچوم او ګاز بندوم. داسې راځه، اوس مې په ګډه زغالۍ جوړې کړو. خو ګوره، زغالۍ درنه غټې نه شي، وړې وړې لکه چهارمغز دومره دومره جوړېږي. دادې زغالۍ خو مو ښې نری نری هوارې کړې. ښه نو اوس دا مواد په کېږدو؟ نه نه، اول پر اوارو شوو زغالو لږ لږ غوړي وهو. داسې اوس به نو په دې کې دا غوړي په ګاز کېږدم. داغسې چې سره شي، اوس نو دا واره شوي زغالۍ څلور کونجه برش کوو، یعنې څنډې پرې کوو. داسې ښه نو دا زغالۍ به خامخا څلور کونجه پرې کوو؟ نه نه، څوک یې همداسې پخوي، څوک یې درې کونجه پخوي، نه برش کوي. دادې برش مې کړه، اوس به نو دا سره شوې کوفته ورباندې کېږدم. داسې همدومره پکې کېږدم چې څنډې ورباندې بندې شي. اوس یې نو څنډې اوبو سره لمدوم چې سره سریخ شي. داسې اوس نو دادې غوړم برابر دي، نه ډېر سره دي او نه هم ساړه. اوس نو دا سمبوسې په آرام آرامه په دې کېږدو،
خا نور نه لکه چې کار تمام شو. اوس نو چې لږ رنګ تلی شي له غوړو یې راوباسو چې ونه سوځي. نور نو سمبوسې تیارې دي. ولا څومره ښه، بیخي مې زده شوې. خامخا به همدا د غوښې سمبوسې پخوم. اوهو، لوی اختر هم نږدې دی، اختر ته یې پخې کړ. دادی ښې پخې شوې، اول به دا ګز بند کړم. داسې ته دا غوړې لږ را نږدې که. دادې واخله. مننه، اوس به وباسم. داسې اوس سمبوسې تیارې دي. وا وا، څومره ښه بوی لري، حتمان به ډېرې خوندورې هم وي. والا دا سمبوسې خو ډېرې خوندورې دي، زه به یې په کور کې پخې کړم. پخې که، خو ګوره چې زما برخه دې بیا هېره نه شي. سمه ده لالو ماما، نه یې هېروم. والا نن په ماڼۍ کې په ډېرو نویو خبرو پوه شوم. د غوښې د سمبوسو پخول مې هم زده کړل. د لالو ماما دې سر دعا کوه چې هر وخت په ماڼۍ کې نوي نوي شیان در زده کوي. هو، خدای مو دې بې لالو ماما نه کوي. لالو دې خدای بې میلمنو نه کوي، میلمانه دې ژوندي وي. د چلستون ماڼۍ معلومات مې ډېر خوښ شول. پوه شوم چې چلستون ماڼۍ په کابل ښار کې ده. هو، د شاه زمان په وخت کې په تقریبا 400 تجربه ځمکه کې جوړه شوې ده. لتا سې څه پټه، اوس مو نو دا خبرې خپلو نورو ملګرو ته هم وایاست، او له مشرانو مو د داسې نورو تاریخي ځایونو په اړه هم وپوښتئ. لالو ماما، اوس نو که دې خوښوي موږ به هم درنه رخصت شو چې ناوخته نه شي. سمه ده، چې ستاسې خوښه ده نو ورځئ په مخه مو ښه. د خدای په امان لالو ماما. الله مو مل شه. درنو همزولو، د یوې ماڼۍ او زرو دریڅو دا خپرونه د افغانستان په تعلیمي موسسه کې محمد انور اندړ لیکلي او جوړه کړې وه. زموږ نړۍ، زموږ راتلونکی.